اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ وئ. د نن ورځې درس موضوع ده ډله ییز یا تجمعي کثرت. مخکې له دې چې تاسې ډله ییز کثرت وپېژنئ، لازمه ده چې مطلق کثرت وپېژنئ. د کثرت په جدول کې د هرې ډیټا تکرار ته وایي. کله چې موږ د کثرت جدول جوړ کړو، په هغې کې موږ د هرې ډیټا یا د معلوماتو اړوند تکراري شمېر لیکو. همدغه تکراري شمېر د همغې ډیټا مطلق کثرت دی. لکه په دې جدول کې د حمل په میاشت کې د رخصتیو شمېر 6 دی، نو د حمل میاشت مطلق کثرت 6 دی. د ثور په میاشت کې رخصتیو شمېر 4 دی، نو مطلق کثرت هم 4 دی. د جوزا په میاشت کې د رخصتیو شمېر 15 دی، نو مطلق کثرت 15 شو. اوس ډله ییز یا تجمعي کثرت دغسې تعریف کوو. متوجه اوسئ زده کوونکو. د یوې طبقې د مطلق کثرت او د هغې څخه مخکینیو طبقو د مطلق کثرت مجموعې ته وایي. اوس که موږ د دوهمې طبقې ډله ییز کثرت پیدا کوو، د دې لپاره به د دوهمې طبقې مطلق کثرت به د لومړۍ طبقې د مطلق کثرت سره جمع کوو. نو لیکو چې 6 جمع 4 مساوي 10. نو موږ ویلی شو چې د دوهمې طبقې ډله ییز کثرت څومره شولو؟ 10 شولو. همدغسې که موږ وایو چې د دریمې طبقې ډله ییز کثرت څومره دی، نو د پورته دوو طبقو د مطلق کثرت مجموعه به د همدغې طبقې د مطلق کثرت سره جمع کوو. یعنې لیکلی شو چې 10 جمع 15 مساوي 15. نو موږ وایو چې دریمې طبقې ډله ییز کثرت څومره شولو؟ 15 شو. ښه ګران زده کوونکو، هیله ده چې مطلق کثرت او ډله ییز کثرت دواړه هم پېژندلي وي. تر بیا الله مو مل شه.